قدر من اوریدون کو ستړي مشه ده مثبت جون نننې خبرونه ته مو هر کلای کوم لاس هغه قوانین چې هیلمن وې د ځواني پر مهال مو یې پاړه معلومات درلودلای د ناپلیون له خولې یو په زړه پورې او نامتو جمله راوتلې چې وایي د جنګ په ډګر کې د جنګیالیو د بریا له څلورمې برخې درې خرویه تشکیلوي. د ناپلیون دغه جمله په ورځني ژوند کې هم پوره صدق کولی شي، په دې معنا چې په ژوند کې بریالیتوب مو له څلورو درې برخې ښه روحیه یا ښه وضعیت تشکیلوي. کله چې له ښې او په زړه پورې روحیې برخمن وي، نو زیار او کوښښ درته خورا اسانه کار دی، ښې پرېکړې کولی شئ، خلاص لاس لري او د بل هر وخت په پرتله نوښتګر هم جوړېدلی شئ. اوس پوښتنه دا ده چې دغه ښه روحیه او ښه حال او احوال له کومه ځایه سرچینه اخلي. څه ډول کولی شو د دغه ټولو ستونزو په شتون کې بیا هم د ښې روحیې څښتن واوسو؟ موږ دلته د یو لړ قوانینو په اړه معلومات چمتو کړي. اړتیا ده په ترتیب او پوره پام سره یې پلی کړئ، څو بالاخره په زړه پورې روحیې ته لاسرسی پیدا کړئ. کله چې له ښه وضعیت او ښې روحیې برخمن یاست، په اسانۍ کولی شئ د ژوند له هسکو ټیټو سره مبارزه وکړئ او له شته ټولو ستونزو بریالي او ډک لاس راووځئ. آن که مو سیالان ستاسو په پرتله پیاوړي او ستر هم وي، یاد قوانین په لاندې ډول دي. لومړی، له پرتله کولو ډډه وکړئ. زموږ د ژوند یو تر ټولو منفي ټکی دا دی چې ډیر کله له نورو سره په پرتله کولو تیروو. له نورو سره د ځان په پرتله کول د ناراحتیو تر ټولو ستره سرچینه ده او ښه وضعیت ته د رسیدو په لاره کې مو ستر خنډ جوړیږي. اصلا ولی موږ باید له نورو سره ځان پرتله کړو؟ په داسې حال کې چې دا لانه ده معلومه چې آیا هغه مقابل لوری په سمه لاره روان دی او که نه، او یا هم دا چې له موږ سره یې په یو وخت کې پیل کړی او یا هم ډیر پخوا. د دغې چارې په برخه کې باید کاملا حساس وي. هر کله او هر چیرې چې د پرتلې موضوع رامنځته شوه، ژر تر ژره ساحه تر کړئ، څو خوښي مو له لاسه ور نه کړئ او د ښه حال او احوال څښتنان شئ. دویم، یوازې له خپله ځانه سره سیالي وکړئ. که غواړئ د ژوند په اوږدو کې له یو ښه ژونده برخمن واوسئ، نو کوښښ به مو باید دا وي څو له خپله ځانه سره سیالي وکړئ او ترې مخکې تګ وکړئ. یو څه باید ومنو، هغه دا چې انسان یو سیالي غوښتونکی موجود دی. نو چې داسې ده، بیا ولې له خپله ځانه سره سیالي ونه کړئ؟ دا چې تاسو د خپل ځان په اړه پوره معلومات لرئ، نو تر نورو غوره دا درک کولی شئ چې آیا له ځانه سره مو سیالي سالمه روانه ده او که ناسالمه. له ځانه سره سیالي د یو ښه وضعیت زیږنده ده. دریم، د یو ښه حال او احوال درلودلو په موخه یو متوسط خو اوږدمهاله پلان او پروګرام ولرئ. یو څه ته مو باید پام وي، هغه متوسط پروګرام چې په ښه توګه ترسره شي، د هغه ګټور پروګرام په پرتله ډیر غوره دی چې په نیمګړي ډول ترسره شي. د ځان لپاره مو داسې یو متوسط پروګرام په پام کې ونیسئ چې ستړي مو نه کړي، خو په دایمي ډول ادامه ورکړئ. له دې سره به د ښه او په زړه پورې وضعیت څښتنان ځکه شئ چې دغه چاره عزت نفس رامنځته کوي. کوم عزت؟ هغه نفس چې له لویو او متوسطو بریالیتوبونو څخه ترلاسه کیږي. لامل کیږي څو د تل لپاره خوښي در په برخه کړي. څلورم، د ښه وضعیت په قیمت شتمنۍ ته مه رسئ. دا سمه ده چې پیسې ښه څیز دی، کولی شي یوه ښه وضعیت رامنځته کړي، خو کوښښ به مو دا وي چې له دغې لارې پیسې نه کړئ ترلاسه. پیسې یوه پایله ده. که وغواړئ له ټاکلي وخته ډیر ورته ځانګړی کړئ او ورته د رسیدو په لاره کې پر ځان فشار راوړئ، روحیه مو زیان ویني او له حاله بې حاله کیږئ. یو څه ته مو باید پام وي، تاسو پیسې آرامۍ ته د رسیدو په موخه ترلاسه کوئ، نو اړتیا نشته څو له هرې لارې ورته د رسیدو کوښښ وکړئ، بلکې له داسې لارې یې د ترلاسه کولو اقدام وکړئ چې هم مو انرژي ساتلې وي او هم مو موخې ته رسېدلي وي. پنځم، خاده او خوشحالی مو باید تر ټولو ارزانه وي. ځینې کسان په عامه اصطلاح ځمکه او آسمان د دې لپاره یو ځای کوي څو هر څه سم شي او له امله یې خوښۍ ته ځان ورسوي، په داسې حال کې چې دا یوه ستره ستراتیژیکه تېروتنه ده. کوښښ وکړئ د خوښۍ مسیر مو د ځان لپاره په پوره توګه پرانیستئ او ارزانه جوړ کړئ. کولی شئ د یوې سترې ویلا، خوب او خیال تنده په یوه عمومي پارک د قدم وهلو له لارې خړوبه کړئ. که یوې په زړه پورې او مجهزې ویلا ته مو لاسرسی درلود، خو ښه خبره ده، خو که دغه ډول نه لرئ، نو دغه چاره تاسو له قافلې وروسته نه پاتې کوي. څومره چې کولی شئ، ښاده او خوشحالۍ مو د ځان لپاره ارزانه پرې باسئ. شپږم، ورزش د مثبت فکر لرونکو خلکو خواړه دي. د نامتو ورزشکار آرنولد پر وینا، ورزش د ورزشکارانو لپاره داسې کړکۍ پرانیزي چې د بد وضعیت او سترس له کبله رامنځته شوې منفي انرژي په مرسته له وجود څخه لرې شي.
ورزش مو د بدن د پیاوړي کولو ترڅنګ پر روحیه باندې هم مثبت اغیز کوي. له همدې کبله ورزشکاران د پیاوړي بدن ترڅنګ د خوښ او خوشاله مزاج خاوندان هم وي. نو دغه ټولو مثبتو ټکو ته په کتو تاسو باید ولې دغه کړنه نه کړئ تر سره؟ اووم، که غواړئ ښه وضعیت ته ځان ورسوئ نو مسلکي سیلانیان واوسئ. په چاپیریال او طبیعت کې ډیر داسې څه شته چې د مثبتې انرژۍ د ترلاسه کولو لامل کیږي. روانې اوبو، شنې ونې او دنګ غرونه هغه څه دي چې له دغې ډلې شمیرل کیږي. ولې تاسې د شنو ونو منځ ته کله ناکله سفر نه کوئ؟ ونې له ځمکې سره د اړیکې درلودلو له کبله خورا ډیره انرژي له ځانه سره لري. همدا لامل دی کله چې طبیعت ته سفر کوئ او بیرته راګرځئ نو د پوره انرژي درلودلو او خوشحالۍ احساس کوئ. له دې کبله خو هیڅکله طبیعت ته تګ له یاده مه باسئ. اتم، د آرام خوب او تنفس په موخه د ځان لپاره ځای چمتو کړئ. د مسلکي ورزشکارانو عضلې هغه مهال وده کوي چې د استراحت په حال کې وي. دې ته په کتو کله چې تاسو د آرام ساه اخلئ نو ښه وضعیت ته د رسیدو چانس مو دوه برابره کیږي. آیا تر دې دمه مو کله هم فکر کړی کله چې د سهار پر مهال له خوبه راپاڅئ څومره د آرامۍ او ښه وضعیت درلودلو احساس کوئ؟ کوښښ وکړئ په نیمه خالي معده د خوب بستر ته لاړ شئ، تر ډیره ژور تنفس ولرئ. په دې سره به آرامه خوب ولرئ او د سهار لخوا له خوب څخه د پاڅېدو پر مهال به له پوره انرژۍ برخمن وئ. نهم، تیر هیر کړئ او په حال مو تمرکز ډیر کړئ. ښه حال او په زړه پورې وضعیت مو کولی شي همدا اوس شیبې در جوړې کړي، نه په تیر کې رامنځته شوې پیښې. یو څه ته مو باید پام وي چې تیره زمانه مو په هیڅ ډول نه اړوند کیږي او نه هم پرې کنټرول لرئ. تاسې هغه څوک یاست چې په حال زمانه باید باور او کنټرول ولرئ. مه پرېږدئ په تیر کې به دې پیښې مو حال او راتلونکی زیانمن کړي. هغه که په تیر کې داسې پیښې او کړنې وي چې باید ترسره کړي مو وایي خو نه مو کړي ترسره، او یا هغه څه چې ترسره کړي مو دي او نه باید چې په اړه یې لاس په کار شوي وایي. هیڅوک له یوې بشپړې او له خوښې سره سمې تیرې زمانې نه دي برخمن. او لسم، د خود جوشه کړنو په اړه مو له پوره احتیاطه کار واخلئ. یوازې هغه مهال په خبرو لاس پورې کړئ چې د خبرو کولو په موخه منظم پروګرام له ځانه سره لرئ. یوازې هغه مهال یوه ځانګړې کړنه ترسره کړئ چې د پلان سره مو همغږي وي. که تل خود جوشه کړنې ترسره کړئ او په ناخودآګاه ډول د نورو د خبرو په مقابل کې عکس العمل وښیئ نو له روحي پلوه مو انرژي له لاسه ورکوئ چې له ځنډه پرته د بد وضعیت او حالت د رامنځته کیدو لامل کیږي. که په زړه پورې وضعیت ته د رسېدو هیله لرئ نو په خبرو اترو مو پوره کنټرول ولرئ. یوازې هغه مهال خبرې وکړئ چې اړتیا یې وینئ او د روحي انرژي له لاسه ورکولو ته فرصت مه برابروئ. تل په یاد لرئ کله مو چې کړنې سمې دي نو په دې تمه مه کیږئ چې ټول دې درسره همغږي وي، خو په هر حال ته یې ترسره کړه. اوریدونکو دا خپرونه مو همدومره وه. بریالي اوسئ.